ملګرو په دې ویډیو کې تاسو ته ښایو چې څنګه کولای شو د خپل موبایل چارج وساتو. د ډیرو ملګرو موبایلونه چارج ډیر زر ختموي، چارج تر ډیر وخت نه ساتي، حتی هغوی نوې بیټرۍ برشي. دریم وار به بیا په دغه ویډیو نشان باندې کلیک وکړئ، نو دا به ستاسو هغه پروګرامونه، هغه اپلیکیشنې ټولې بندې کړي کومې چې د موبایل په بیکګراوند کې پرتې دي او چارج خوري. نو که زه اوس کلیک پې وکړم نو ویډیو بندیږي. نو که تاسو پہ کلک وکړئ نو ستاسو په موبایل په بیکګراوند کې چې کوم پروګرامونه دي، اپلیکیشن آن پاتې دي، فعال دي، چارج خوري د موبایل، هغه به ټول بند شي او ستاسو موبایل به تر ډیر وخته پورې چارج ساتي. نو دغه یو ډیر خوندور اپلیکیشن ده. ویډیو تر پایه وګورئ او دا طریقه یاد کړئ، له ملګرو سره یې هم شیر کړئ. او ملګرو، کله چې تاسو موبایل چارج تکدی، اکثر داسې موبایلونه دي چې هغه چارج تکی دي زر نه ډکیږي، نو کله چې موبایل چارج تکدی یو ځل دا طریقه په اجرا کوئ. دغه د ویډیو نشان وایي هغه اپلیکیشن چې خلاصې دي او بندیږي، نو ستاسو موبایل به ډیر زر چارج کیږي. نو ویډیو تر پایه وګورئ او له ملګرو سره شیر کړئ. هیله ده چې ویډیو به مو خوښ شوې وي. زمونږ یوټیوب چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. مننه.